نحمده ونصلى على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من دخان شهيد دشبر صدور تلم بدي جلسة كي ناس جران محبوب شيرمان محمود خان اتقزي او نن بدي جلسة جران محترم ملما محترم مولانا فضل الرحمن صاحب او د جمعیت او د پښتونخوا مشرانو کارکنانو، نن د خان شهید جلسه په داسې وخت کې نمانځل کېږي چې د ډېره وخته بعد چې درې اویا کاله د دې ملک پرسو په دې درې اویا کاله کې پرله پسې چې پرنګی وڅرو او دغه زموږ مشرانو لکه خان شهید او د مولانا صاحب والد محترم مولانا مفتی محمود صاحب چې کوم جدوجہد کړی وو د کوم فکر دپاره د کوم سوچ دپاره چې زموږ راتلونکي نسلونه زموږ راتلونکي نسلونه چې په کم طور په دې ملک کې ژوند کوي په کار دا وای چې نن زموږ د ژوند حالات ډېر بدل شوی وای. چین تر موږ په بعد کې آزاد شو، لیکن نن چاینا په ټول دنیا پر اکانومي باندې غالبه ده، لیکن د کم فکر دپاره چې زموږ مشرانو قربانۍ ورکړې، نن زما او ستا پر وطن څه حال دی؟ زما او ستا پر وطن ډېره لویه بېروزګاري، ډېره لویه لوږه، د وطن اوبه وچې شوې، زراعت تباه دی، پرایویټ سیکټر انډسٹری نشته، ستا پر کوئلو، ستا پر معدنیات باندې نور کاته زه دي. نو په داسې وخت کې دا مشران چې نن ناست دي، کاش کاش چې دا شل پنځه درس کاله مخکې کاش دا شل پنځه کاله مخکې اوس هم څه مانده دي، هغه به هم راځي، لیکن ټایم ضایع کوي. مولانا صاحب چې کم لاره دا وخت خپله کړې ده، موږ د ده ملاتړ کوو، موږ د ده تر شا ولاړ یو، موږ د حق د انصاف دپاره په دې ملک کې چې په دې ملک کې اوس هم موږ ته د شک په نظر کتل کېږي، د دوم دویم درجې د انسان په نظر کتل کېږي، د یو مخبر او د جاسوس او د غدار په نظر کتل کېږي، دا ملک موږ جوړ کړی دی، د دې ملک دفاع به موږ کوو، د دې ملک دفاع دوی نه شي کولای، نه فوج کولای شي د عوام بې طاقته، نه بس زورور کولای شي، د دې دفاع موږ استعمال شو، موږ د ډېر لوی لوی قوتو خلاف استعمال کړو. کاش که دا طاقت موږ د خپل ولس لپاره، موږ د خپل وطن دپاره، موږ د خپل راتلونکي نسلو دپاره دا طاقت استعمال کړی وای چې نن د مولانا صاحب پر څنګ باندې نن افسنیار خان هم ولاړ وای، نن آفتاب شیرپای هم ولاړ وای، نن د محکوم قومو نور لیډران او پلوسان هم ولاړ وای. وخت د چا انتظار نه کوي،
وقت تیریږي، دنیا ډیره په سپیډ مخته روانه ده، لیکن زموږ د خپلې بې اتفاقۍ د خپلې ناپوهۍ خلکو موږ استعمال کړو. نور مزید موږ د دې کام دپاره، د دې زپټې کام دپاره، د دې کام د دې ملک د پارلیمنټ دپاره، د دې ملک د دې میډیا دپاره، دغه میډیا چې دلته زیارتوال هم خبره وکړه، زه خو هر کله د دې میډیا په جلسه کې دا ورته وایم چې زما په وارې بندوئ، مه یې چلوئ، ما ته ضرورت نشته. ولې چې دا بیچارهګان تر موږ نه زیات بیچارهګان دي، دا خالی د دوی د ریکارډینګ د ایجنسیانو، دا ایم آی، دا ایس آی، د دې دفترانو یو زینت جوړوي، د هغه په لایبرری کې اضافه کوي. په دې کې چې نن کم رول مولانا صاحب او محمود خان ادا کوي، دا رول به میډیا هم ادا کوي. وخت به تیر شي، لیټ به شي، لیکن دا د وخت ضرورت دی. میډیا ډېر لویو طاقت دی، دا طاقت که په صحیح مالا استعمال شوی، په دې کې د دې ملک او د دې د ملک پارلیمنټ ګټه ده. لیکن تر سوی الیکشن چې دوی سلیکټډ وزیر اعظم او انجینیرډ الیکشن، دا الیکشن، په دې الیکشن کې 13 لک بوګس ووټ وتلی دی، ډبل سیم. دا هر ځای چې کم ځای مقابله وه، د هغه زیاتوب هغه ور ډبل سیم کړه، او هغه په بدل کې د دوی سلیکټډ چې کم جوړ شوي لسټونو د مولانا صاحب د معلوماتو لپاره، یعنی لس شپې مخکې دلته لسټونه جاري شو چې پلانۍ به وي، پلانۍ به راځي. ما ته ډي آر او درې ورځې مخکې وایي چې خرچه مه کوه، دا فیصله شوې ده چې ته به نه، پلانۍ به نه وي. نو بیا دا عوام چې راوځي، دا عوام چې دا سپین ږیرو دا ځوانانو خپلې مورکۍ خوندې د ووټ دپاره راباسي، چې د دې احترام نه وي. نن یې اسمبلۍ جوړه ده، نن په دې اسمبلۍ کې ناست دي، نن د دې اسمبلۍ کې ناست خپل کم حیثیت دی. دوی د پخپل ګریوانو کې وګوري چې د دې ملک د دې صوبې یوار بجټ نشته، بیا چې بجټ وي په هغه کې ټول لوټمار وي، او د دې صوبې نیم بجټ دا وخت د نالې په هغه غاړه لګېدلی. ولې هغه ریزیسټنس، هغه په اسمبلۍ کې هغه طاقت نشته چې هغه د داخل ګلاس ونیسي. زه خپلې خبرې نه اوږدوم، خدا خواست کو مولانا صاحب ته، محمود خان ته، اسفندیار خان ته، شیرپاو ته، سراج الاک ته، نور چې د پارټۍ که د بلوچ پارټۍ لیډران دي، که د نور پنجاب دي که سند دي، چې دا وخت اسټیبلشمنټ زده دی او دا الیکشن نه مني، هغه پکار دی چې نن په دې لشکر کې چې مخکشي یې مولانا صاحب کوي، د دې لشکر ټول ملګري شي چې له دې ظلم جبر څخه، له دې ناروا څخه چې پرنګي کول نن یې اسټیبلشمنټ راسره کوي، دا همیشه لپاره ځان دې خلاص. ډېره مننه.